د هرات ولایت د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي چې دې ولایت کې د کرونا وایروس سره د مبارزې او اړینو اقداماتو د ترسروي په ترڅ کې د اخته کسانو د درملنې او وقایې لپاره د سلبستریز روغتون چارې په چټکۍ سره روانې دي او تر راتلونکي 18 ورځو پورې به د رغونې چارې بشپړې سي. د هرات ولایت د عامې روغتیا ریاست مشر عبدالحکیم تمنا څرګنده کړه چې د کرونا وایروس د کابو کولو او ورسره د مبارزې لپاره د روغتیایي پرسونل د ګمارنې چارې هم په چټکۍ سره روانې کړي دي او د دوی ځانګړي ټیمونه د هرات ولایت د ښار په ګډون په 4 ولسوالیو کې د ناروغانو د موندنې او درملنې لپاره کور په کور کمپاین پیل کړی دی. په دې وروستیو کې هرات ولایت کې د کرونا وایروس د چټک خپرېدو او د هیواد نورو ولایتونو کې د دې وژونکې ناروغۍ پراختیا د اندېښنو سره اړین تدابیر هم ورسره چټک سوي دي. د هرات ولایت د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي چې د کرونا وایروس سره د مبارزې او د دې ناروغۍ د کابو کولو لپاره هرات کې د سلبستریز روغتون د رغونې چارې په چټکۍ سره روانې دي او په وینا یې د دې روغتون د رغونې چارې به تر راتلونکي 18 ورځو په ترڅ کې ګټې اخیستنې ته وسپارل سي. شفاخانه سدبستری که شرکت انکشاف ملی افغانستان درست میکنه شبانه روز کارش به روانه و طبق وعده که کردن الی 21 روز تکمیل میکنند. ما امروز بحث خود داشتم با اونا که ببینیم آیا از نظر تجهیزات هم اونا تجهیز میکنن و یا اینکه ما تجهیزات ما فراهم کنیم. آمادگی میگیریم که همزمان با او که خلاص میشه تعمیری و در صورتی که مریضا ما از جاهایی که ما تدابیر گرفتیم برای حدود 700 بستر زیاد میشه باز ما حتما تجهیز هم خواهد کردیم و چون یک شفاخانه دائمی است حتما میمانه طبیعتا از این ابتدا استفاده خواهیم کرد. ښاغلی تمنا دغه راز وایي چې په هرات ولایت کې د کرونا وایروس سره د مبارزې لپاره د اقداماتو په ترڅ کې دمګړی د هرات ښار او اړوندو 4 ولسوالیو کې کور په کور ګرځند روغتیایي ډلې فعالې کړي دي چې د شکمنو پیښو د موندنې تشخیص او درملنې لپاره چارې پر مخ وړي. تدابیری که تقویت شده شفاخانه شهیدایی آماده شده و مریضا ما در اینجا بستر به 150 بستر ارتقا پیدا کرده. تعمیری که لایبرتی کارپوریشن است برای 300 بستر آمادگی داره. بستر انداختیم در حال استخدام نفریم که اگر تعداد نفر اینجا بره. تعمیر هجی کمپ بستر انداخته شده آماده شده او هم در حال استخدام پرسنل برای از او که اگر تعداد واقعیت ما زیاد میشه. راهکار جدیدی که ما سر از او کار میکنیم از 2 روز گذشته واقعیابی در خانه هاست. 5 تیم موبایل ما استخدام شده از پریروز کار میکنن. امروز هم به ولسوالیا به 4 ولسوالی کلان گرفتیم نفره. بلخوا د هرات والی عبدالقیوم رحیمی د کرونا وژونکې ناروغۍ د کابو کولو لپاره په دې ولایت کې د سلبستریز روغتون د رغونې چارې چټکې یادوي او څرګندوي چې دې روغتون ته د باکیفیته طبي وسایلو او تجهیزاتو د راوړلو لپاره هم تدابیر نیول سوي دي. شفاخانه ما الحمدلله پیشرفتش سریع است. حتما شما رفتین از نزدیک کار دیدین. یک تیم به رهبری بتاش از کابل آمدن که این موضوع و چندین موضوع دیگه است که او را نظارت میکنن. انشاءالله که ما شفاخانه را به وقت زمانش جور میکنیم. در مورد وسایل طبیش امرای دیروز جلالت مآب رئیس جمهور گفتن که به سطح کابل تدارکات ملی با کمپانی زیمنس قبضه درایستن که ما وسایل با کیفیت عالی داشته باشیم در اینجا. رات چې د ایران سره پر پوله پروت دی په افغانستان کې د کرونا وایروس لومړی سرچینه ده. هر ورځ دې ولایت ته له ایران څخه په منځني ډول 12,000 افغان کډوال راوړي او له دې ځایه د افغانستان نورو ولایتونو ته ځي چې دې ولایت ته په دې کچه لوی شمېر د ایران څخه کډوالو د خلکو اندېښنې زیاتې کړې دي.